هغو ټولو ننګیالو مېړنو ته مې سلام دی. آفرین شه چې د کام په ننګ راووتئ میدان ته، آفرین شه چې د کام په ننګ راووتئ میدان ته. د واڼه ولسه ستاسې نن پښتو ته مې سلام دی. شریک کوه په نومه د خدای چې بخښونکی او مهربان ذات دی. خبرې او مشروم درته کو خو د توسې ننګ د توسې غیرت د توسې پاڅون ته په دوالوسي سلام واقعا چې خلک ته مو د ننګو د میړانې یو درس ورکړه. انشاءالله دغه پاڅونونه و خامخا رنګ روبي. مشر ته د څو بیتونه ډالۍ وویل چې دا چې نن په هر ځای پاڅونونه غورځنګونه دي، دا چې نن په هر ځای پاڅونونه غورځنګونه دي، زر منظوره یاره دا خو ستا برکتونه دي. او نور په خپله خاوره امن سوله خپلواکي غواړي، نور په خپله خاوره امن سوله خپلواکي غواړي. لاس کې یې نیولي سپین د امن بیرغونه دي. او ظلم چې هر څوک کوي خلاف یې یو، خلاف یې یو. ظلم چې هر څوک کوي خلاف یې یو، خلاف یې یو. دلته نن د هر سړي په خوله دا آوازونه دي. مشر علي وزیر ته دا یو غزل یې چې لاړو په شرنګا لکه لښکر سړی، لاړو په شرنګا لکه لښکر سړی، خور شو د پښتون په لر او بر سړی. او څنګه په ښارونو سلطاني کوي دغه د واڼه د غره د سر سړی. او ډېرو طوفانونو ورخطا نه کړو، ډېرو طوفانونو ورخطا نه کړو، کلک دی په خپل ځای لکه پیرغر سړی. او څنګه به دښمن ته ټیټ سري کوي، څنګه به دښمن ته ټیټ سري کوي، دا د تاتارۍ او د خیبر سړی. څنګه به دښمن ته سر ټیټي کوي، دا د تاتارۍ او د خیبر سړی. څومره کلک ولاړ دی د باطل پر ضد، خاد لارې مولا دا برېتور سړی. څومره کلک ولاړ دی د باطل پر ضد، خاد لارې مولا دا برېتور سړی. دا مو لیونی ملنګ او مست ملنګ، دا مو سره لښکر سړی او نر سړی. دا یو غزل دی. زه لږکې لږکې په شوخېږه په ریاستینه په غاښو پامونه ګیله ما کوي چې په خپله خاوره د پردیو زور او زر نه منم، په خپله خاوره د پردیو زور او زر نه منم، د خدای نه پرته بل د سر د پاسه سر نه منم. دا چې راغلی دې وطن ته دي د امن په نوم، دا چې راغلی دې وطن ته دي د امن په نوم، دا په وردي کې تور څرمنې ترهګر نه منم. او چې پښتونخوا پکې برباده وي پنجاب آباد وي، چې پښتونخوا پکې برباده وي پنجاب آباد وي، داسې دوامخی پاکستان په عمر بر نه منم. چې پښتونخوا پکې برباده وي پنجاب آباد وي، داسې دوامخی پاکستان په عمر بر نه منم. او چې د وطن په نامه ننګ وي دوی په کور کې ناست وي، چې د وطن په نامه ننګ وي دوی په کور کې ناست وي. دا ملایان دا ملکان دا پګړۍ ور نه منم، چې د وطن په نامه ننګ وي دوی په کور کې ناست وي. دا ملایان دا ملکان دا پګړۍ ور نه منم. چې حق ته حق ویلی نشي ګیلمن وزیره، چې حق ته حق ویلی نشي ګیلمن وزیره، داسې سالار داسې امام داسې رهبر نه منم. په داخلي سرواریزه اجازه درنه وخله دی چې د تور بادار په جیل کښې نوستی، علي وزیر ته ډالۍ دو، د تور بادار په جیل کښې نوستی، برېتوار یار په جیل کښې نوستی، د مو سالار په جیل کښې نوستی، د کوم سردار په جیل کښې نوستی، کوم یې د بل اتڼ ته لوست چګاوي نه.